اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدرمن کتن گزے میں عمران خان او تاسو ګورې پریاړ ټی وی پنننی پروگرام کې اصل شخصیت ملمد کنا چې تعارف مختار جنر سید حبیب بای تاسو ټول بیٹ خپې جنې پسو شمیډا باندې کار کوي او خپې پیغام خلکو لور کوي. سید حبیب بیره په پروگرام کې موجود دی. سید حبیب بای تاسو ډیره مهرباني، تاسو ډیره مننه کول ټایم راکولو چې موږ هم ټایم راکړو. السلام علیکم عمران بای، تاسو هم ډیره شکریا ادا کوم چې زمو بخپل پروگرام کې ملمد کړم، موضوع کوم پروگرام ته انوایټ کړم او زما آواز تاسو د خپل کتونکو سره بدریا. خجی سید حبیب بھائی دار توئے کنا ساسو مکمل نوم سدے او دکم زے سره تعلق ساتئی او سوشل میڈیا تا سنگ راغلی وئی ډیر مننه عمران بھائی، تاسو سره تعارف خبره کړی دا زمانم سید حبیب دے او تعلق می لوی دیر میدان سره دے د کوز دیر میدان سره زما تعلق دی او بیا پاکی یو غریزه علاقه دا چې کند نو مته ورته وئی دا سره زما تعلق دی او د سوشل میڈیا د راتک خبره ده کې عمران بھائی نو سوشل میڈیا به ما کتل بس دی خلکو به ویډیوز کولی داسی هر کس سوشل میڈیا ګوري کنا ما په سوشل میډیا کتل یار نو دی پښتنو به ډېر ګنده تصویر شو کېدو کنځلې به وي ردې بدې به وي په سوشل میډیا په پلیټفارم به کوم پښتنو له کتل ډېر غلط تصویر به شو کېدو نو بس رالم ځان سره مې هڅه وکړه مې راشه دی پښتنو له هم څه وکړه د پښتون سپورټ کوه بس ویډیو مې اپلوډ کړه دی پښتنو ډېره زیاته خوښه کړه هغه ویډیو ما جوړ کړې هم داسې نه وه ویډیو کې زما داسې شارټ شاندې میسج و پښتنو د پاره نو چې هغه کله ما اپلوډ کړه بس دی پښتنو ډېره زیاته خوښه کړه نو بس شوق مې هم وو اوړه کې مې دا هڅه وکړه مې راشه دی پښتنو له ښه پیغام ورکوه جو بس دا خالي ځلی دی یار اوس هم پکې لګیا یو الحمدلله دا پښتانه خوښي سر حبیب بھائی دار توئے کرن سوا چزم کم پختانہ دی چې په سوشل میډیا باندې سکو ویډیو غانې کوي سکو چې کم نه محنت کوي خواري کوي کنه دا پختانه ور پسې خان دی ورته ما ته وسګاری ځان دي کار کتلې دی نن سوا چې کم نه سوشل میډیا ډیره خسته پیسې ور کوي خلک پیډه خسته ارننګ کوي نو دا توئے کنه تاسو سونو ارننګ کوي د فیسبوک نه بالکل زبردست کوېسچن دی او ک عمران بھائی ما غوښتل هم چې دا کوېسچن زوانه وشي ګوره دی خلکو ته به مونږ ګورو نو دا سوک چې و چې تاسو ځان نه کار کتلې دی او په سوشل میډیا باندې ویډیوز کوي دا زدي زکه یو مثال هم غنو ټولو پښتنو لا غچی په سوشل میډیا باندې کار کوي هغه که هر کار کوي غنو زول لا یو مثال هم بدی باندې عمل وکړي چې دا کم خلک په تاسو بس خبرې کوي نو دي خلکو مثال نه دی دا د سپو دی جی ګوره په روډ باندې یو ګاډي رواني سپی ور پسې شوی هغه پسې غاپی سید هغه ګاډي کې مخ کې لاړ شي هغه سپی پادې شي د دې خلکو دغه مثال دی کم خلک چې په تاسو پسې خبرې کوي تاسو ته وایي چې لکه دا سم شروع کړی دي نو دې خلکو د مګورې جی سوشل میډیا یوازې نه هغه که هر کاری تاله وبدي کې مخې ته خلک راځي خو ته به شاته ګورې نه ته خپل مقام نه ځان ورسې او د سوشل میډیا د ارننګ خبره تاسو کوی نو دا خو هیڅ هم چاته نه وي چې زه دونه ارننګ کوم هر حال الحمدلله د الله پاک شکر دی قابل نه یو د دې پښتنو مینه ده او د الله پاک مهرباني ده کیږي ارننګ کیږي سر حبیب بھائی دار توئے کنا سوا چې کم دې په سوشل میډیا باندې زمونږ چې کم پښتانه دي کم سوشل ورکر دي کنا دوی ډرامي کوي د لاسه چې کم دې سوشل میډیا بدنام ده نو سب پیغام ده خلکو ورکوي چې سب ډرامي کوي زه به تعالی دا وایم عمران بھائی چې ډرامي هغه خلک کوي کنا د چا چې ساوقات نه یعنی د چا چې ویوز نه راځي د چا ویډیو سوګ نه ګوري هغه ډرامي کوي او ځان بي عزت کوي صحیح شولا نو زه تا نه ته پوس کوم زه چې ته ځان بي عزت کوي په سوشل میډیا باندې ډرامي وکي یا تا خلک وو هي سوال تعالی پلار کې سوګ ملي او شي رشتہ دار پل په ملي کې تا د سوګ وي چې لکه تا څه شروع کړی دي سونه غلط خبره ده صحیح شولا ما په نس کې د خلک ما ته صحیح نخکاری ګوري کم چې عزت دار خلک یې صحیح شولا کم چې خاندان ولا خلک یې هغه چرته هم ځان په سوشل میډیا باندې شرمې ته هم ځان په سوشل میډیا شرمې نه ولی ستا به خاندان نه ستا په ملي د اغستا ویډیوز ګوري هغه په تا باندې که ته غلط کار وکړې هغه ته وایي د کار ته وایي وکړو ته هیڅ چرته هم داسې نشي کولای نو دا خلک دي چې بس خپل شرم دي نه د خپل خاندان په شرم باندې دي بس مقصد دا چې زما ویوز راشي نو دوی له هم زمونږ ورونه یې جی په سوشل میډیا باندې ښه پیغام ورکوي د دې ډرامو نه قرار شي یار مونږ پښتانه یو مونږ د نور قومونه وګورو وګوره یار د دنیا له ټول نه غټه ټکنالوژیانه جوړه یو مونږ پښتانه یار په دې ډرامو پسې نه خدي یو ځای کې ډرامه ده بل ځای کې چاپه ده ټولې دغه کیسې شروع کړې دي نو مه کوئ خلکو لویم چې پلیز د دې نه قرار شي د دې پسې باندې ښه پیغام د حبیب بھائی ډېر چې کنده زمونږ ډېر پښتون تاسو په سکرین باندې ګورئ هغه بس پیغام ورکوي ډېر مننه عمران بھائی چې ما غونتی یو ادنا انسان تاسو په خپل پروګرام کې ملما کو په هیر کې بزو ټولو پښتون نه دا ویم زما خو مودام پیغامونه چې کې میدار مینې محبت او پښتون دی یو غلط کار نه روکاو کولی ټیک شولا بس ټولو پښتون نه ویم چې مینې محبت کوي هغه په هر ځای کې پښتون دی که په افغانستان کې دی که پاکستان کې دی که دنیا په هر ګوټ کې دی مینې محبت کوي جی او دنیا ته یو مثالی قوم جوړ شي چې موږ یو مثالی قوم وو نه چې یار راځوم په یو بل پسې خبرې کوو په یو بل پسې ردې بدې وایو زموږ پښتون مخ په وړاندې لاړ شي بل پښتون وایي چې دا ولې لاړ نو هیڅ چرته هم داسې مه کوي پښتون ته خلار خیر ښې خبرو کولو کوشش ورته کوي ښه خبره ورته کوي شولا داسې به موږ پښتانه په خپله باندې ځان کامیاب کړو که موږ سوچ کړی عمران بھائی نو زموږ د مرګ دپاره د دنیا له ټول نه تیز ترین او په ښای لیول باندې
ټیکنالوژي استعمالیږي، زموږ سره په هر لحاظ باندې ظلم کیږي، صحیح شولا. نو موږ پښتنو لپاره کار دی چې موږ په خپل ځان سپورټ کوو، په خپل ځان را کنټرول کوو، د دنیا یو قوتدار قوم په خپل د خپل ځان نه جوړ کوو. خو د بده مرغه یار په موږ پښتنو کې دا ډېره لوی بیماری ده چې په یو بل پسې لګېدلې دي، یو بل خپې وهي. نو ټول لویم چې داسې مه کوئ، ټول پښتنو خپلو کې په اتفاق شئ. ډېره زیاته مننه، والسلام.